د مولا حکومت را روان دی ان شاء الله العظیم. سیرګټ نسوار دا ټول سره پریدو پر رضا که په زوره، پر رضا که په زوره، اور که پر رضا نه نو د مولا حکومت را روان دی ان شاء الله العظیم. په زوره زوره آغا بر افغانستان کې مولا عمر مریدانو تور پټکی سره انقلاب راوست، پاکستان کې د پیرانو تبلیغیانو سپین پټکی سره انقلاب راغی، اور ان شاء الله العزیز پاکستان کې زیر پټکی سره انقلاب را روان ان شاء الله العزیز. دا ورځ ډیره نږدې ده ان شاء الله. هر سم چکړې خپه کېږم، کوته کې لوړی سوباړی مم چکړ، نیا پرانا دم چکو، اگر باجو والا دم چکو، باجو والا توجہ، باجو زبا خیبر پختو ہے خان کہ دا پیزکس کورس منم، دا کیمیسٹری کورس، دا بیالوجی سائنس اور ٹکنالوجی کورس منم، پاہمے قرآن پاہمے حدیث کورس منم، پاک آرمی ٹریننگ کورس منم، خیبر پختنخوا پولیس ٹریننگ کورس منم، دا ختم نبوت کورس منما منما منما، خو خیبر پختنخوا کی دا باجو کورسو نہ منم. مستقبل نہ ڈمان جوڑوے، باجو والا جوڑوے، ایو پکی راپور تشی باجب ورتا زخم، ما تا خونن پتاو لگے تا دا باجو پروپیسر ہے، زمان مستقبل نہ ڈمان جوڑے. لہذا انشاءاللہ العزیز منشیات و خاتمہ آئیس خاتمہ مقدس اوراق انشاءاللہ دے دی اوراق حفاظت کو پہ انشاءاللہ العزیز. رب کریم نے دا ادارہ و دا کمیٹی تا قیام قیامت پورے دوام استمرار نصیب کی، مساجد آباد کو، مدارس آباد کو، مراکز آباد کو، خانقاہون آباد کو، او دا ختم نبوت دپا بسوک سوک کئی کو پہ انشاءاللہ، ختم نبوت دپا کو پہ انشاءاللہ، ناموس رسالت دپا کو پہ انشاءاللہ، او دا ټول خرافات نه بایکاټ وک انشاء الله، مکمل دا خرافات نه منشیات نه آیس نه بایکاټ وک، پپچی فری فائر لای لړو نه بایکاټ وک، پتہ خبر باندې اکتفا کوم. زندگی باقی صحبت باقی، نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے، ایک جان ہے ناموس رسالت پہ قربان ہے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.